خیر راغی ٹھیک ده کنه بلکې دلته اوس موږ د بیلنس شیټ سره راشو نو بیلنس شیټس کې موږ سره همدغه ګوره دا ده ټیک ده کنه البته 20000 بدل ته جمع شي وي نور چې کوم دې سره نشته خیر دې ځکه موږ سره د پرایمري کیپټل چې کوم دې نه موږ له ماینس شي وي ټیک ده خدا خیر دا خو موږ سره دا اوس راځو موږ ریپورټینګ څخه ریپورټ سره موږ دې ځکه اوس کو بل تاسو د جرنال د لیجر د ټرایل بیلنس د بیلنس شیټ د دې ډیزاینینګ او نومان یو دی دا ته ولې وګورئ چې دا الیکشن دی بیا چینج را چینج کوي یو سره طریقه مری کوي ها دا به زه پوش کوم دې ځکه هغه نه بعد زه اعظم دلته علیکم اوس دا څه کار مونږ کو چې راځو مونږ راغته دا مونږ ټول کلوز کو ها کلوز all documents او راځو باندې دا مونږ د څه جوړو مونږ د پروجیکټ ریپورټ جوړو نو را به د ریپورټس مونږ جوړ کړی د بازار شم یو بل فولډر و اډ کوم له بس ورکم پروجیکټ ریپورټس دې کې بټول مونږ سره پروجیکټس ریپورټس ښه او دا رائټ دې کلیک کو اډ وکړو په یسم او بل فارم FRM project report دا project report مونږ دلته امپرنټ ټیک ده دا project reports بس خالی یا ذکر کو چې دا نوم چینج کوو ها project invoice وکم یو project progress report شي یو project invoice شي نو FRM project invoice دا وځه اډ کما دینه بعد براشل د یو پرسل report ور راوالو project invoice VOIC है ना دا وځه سنټر سکرین راوالو راوالم CRV crystal report viewer کنه دا crystal report viewer راوالم او د ملک شانتي راوکم دا اتوماتیک دا شي خبر ټوله ایریا ونیسي دا وځي سو پراپرټیز دا بوله ختمه کوم چې نه نشم کیږي فار ایگزامپل لکه څه د وځي ټری ختمه کوم کلوز کافی بٹن خودی کلوز بٹن و ختم کوم پیرامیټرز و ختم کوم او بل نیویګیشن بٹن و ختم کوم نو بس دې ځکه نه نیویګیشنز خو دی وی پینل دا و ختم کوم ټیک ده بدل وځه نامه سره ورکوم CRV او دا کرسټل رپورټ نه دا لوګو چې پښتو شو کیږي دا هم ختم کوم نو دا لیکلي لوګو لوګو کوم ځای لیکل نه ماته نه ښکاري که دا نه هم لاړه دغه ها اوس راځو دې موږ انوایس تیارو ها انوایس لپاره موږ ځکه کلیک کو هم دې ځای کې دننه ټیک ده دې دننه کې اوس موږ ټول رپورټس بس اډ کوو اډ وکړو نیو آیټم نه بس ریپورټینګ ته راشي دلته بسو CRV نه RPT ریپورټ ټیک ده انډرسکور سره پروجیکټ انوایس او دا موږ اډ کو خدای نه بعد د موږ سره وسره شي دغه برخې دي کې جو څو قسم دي ها هغه به تاسو دې ځکه ته ځخم یو یوزینګ د ریپورټ ویزټ ته یو بلانک ریپورټ دی او فرام ایگزیسټینګ ریپورټ ټیک ده یو تیار ریپورټ په تراغی نه تیار ہے یا فار ایگزامپل یو بینک ریپورټ دی یا فار ایگزامپل ته بای یوزینګ ریپورټ ویزټ لاړ شو چې کوم ځای کوم شي ضرورت راځي هغه ته ورالو دلته بازار شم دا یاد ساته خاله د کنیکشن خپل سیستم کې باندې کنیکشن داسې جوړه دا موږ سره راغی نیکسټ دلته بازار ډاټ سلیش HTML ایکسپریس لیکم ها HTML ایکسپریس په انسټال او ماستر یوزر نیم پاسورډ په دې نشته نو زه راشم دلته به ډایرکټ پروجیکټ راوالم هاي څه به لاړم خا دلته به فینیش کوم ګوره فینیش نه بعد دلته زرالم نه بعد DBU ترالو DBU نه بعد ویو ترالو او وی کې موږ سره پروجیکټ لیست دی ٹھیک ده پروجیکټ لیست بالکل او زه به دې سو کوم نیکسټ شي ځکه देखिए वजह को रज़ो सो कोम प्रोजेक्ट अगर ये टाइटल देखा दा टूल शिजु नहीं नो बल्कि देखिए वजह दा प्रोजेक्ट आईडी ब्रेक दई कोई टाइटल रावाले डोनर नेम रावाले दा स्टार्ट डेट कर दे एंड डेट कर दे कलम रजिस्टर्ड कर दे बजट अमाउंट बजट इनवॉइस नंबर दा स्टेटस से दे चार्ट कर दे ठीक दा डिस्क्रिप्शन है सर कैपिटल अमाउंट है सुमरे प्रोजेक्ट अमाउंट है सुमरे ठीक दा प्रोजेक्ट अमाउंट और कैपिटल अमाउंट and then next बस फिनिश पे को दीजिए कि मगर दा रिपोर्ट मु सर दिल दराश खो दा रिपोर्ट मु सेट को खदे के लिख छड़े जा तंग तंग दी
وګوره پروجیکټ ټایټل دی نو دا به زه داسې کار وکړم چې دې ځای کې به زه راشم دا پرنټ ډیټ پته ختم ټیک دلته به زه رائټ کلیک کوم سیشن ایکسپورټ ته ولاړ شم کلر فار ایگزامپل دې زه کلر اخلم دا خړ ټیک ده دلته به زه راشم یو ټیکسټ باکس پر راوالم دلته به ولیکم څه پروجیکټ انوایس زه رائټ کلیک کړل دلته کې موږ سره فارمیټ آبجیکټ فونټ کې موږ سره بولډ دا موږ سره راواله 22 او بس اوکې موږ سره پروجیکټ ټایټل نه پروجیکټ ټایټل دلته کېږده دا پس راواله دی ځای کېږده ډونر دی ځای کېږده ډونر پس راواله دلته کېږده دا پروجیکټ خالی دغه دی ښه د سٹارټ ډیټ دی ځای کېده او بس دا دی خوا کېږده نور به بیا سیټ کوو ښه اینډ ډیټ شو اینډ ډیټ شو دا موږ سره کله موږ دا رجسټرډ کړی دی بلکې رجسټرډ والا دی ځای کې پکار دی بل موږ سره د اماونټ څومره دی بجټ انوایس نمبر بدل دی کېږي پروجیکټ سټیټس څه دی چا ایډ کړی دی باقي ډسکرپشن دی ورګه دا به ترې راولي دا دلته ږدو ښه دا بجټ اماونټ شو کنه دا کوم اماونټ تلو ډسکرپشن چې کار کوو دا یوزر نیم نه دی دا به دې ځای کېږدو راښکته مې کړو خیر دی ځکه چې دلته موږ صرف د پروجیکټ د جواب ایډ کړي دا به ډسکرپشن راشي دا به ډسکرپشن شي دا یې پروجیکټ سټیټس شو زم به د اماونټ په سړی دې ځای کې اول د اماونټ کېږدو دا به د اماونټ شو دا به د اماونټ کا نو دا سټیټس شو دا به سلیوټ کو برابرې رانه ولې نه خوري دا صحیح ده کنه نه نامې خو نیمې نیمې پوره ده دا صحیح دا وچړ دا شي دې ځای پورې او بجټ انوایس کنه